چی شوی روان رخصتی دی ما پسرگو شد. السلام علیکم ملګرو سید جانی ما ملګرو دا یو سو ویډیو کاندې د مل خان صاحب چې ریز یتی وشا کی وایدل وین ما ډاونلوډ کړم چې تاسو هم شریک کړم ځکه دا سړی خلکو مینه دا نړۍ خپل نظم بیا هم لګیدلې دي او دا سی څنګه تاسو په دچا کې دتا کله هم نو دا ویډیو کاندې ما چې تاسو هم شریک کړم ډېر زیات خپل خنداو نظم بیا هم دی وصل دا ویډیو خپل دې دا په دې ته ډېر زیات خوشاله کی نو دا تاسو ما سره د ټول نوال دا ویډیو ګورئ زه هم تاسو ګورم په دریم ځلې او بیا به دا نه پس خپل خبرې کوم اوه کی میمړي مړي تولې دې ما په سر کو وژړل چې شوی روان رخصتې دې ما په سر کو چشوی روان رخصتی دی ما پسرگو جڑل زمان دہی لو دنیا خوری شوینا خور سرا زمان دہی لو دنیا خوری شوینا خور سرا حکومرس جی بیل دی پسر گو بشل چشمی روان رخصتی دی پسر گو بشل چشمی روان رخصتی دی پسر گو بشل اوہ کی ممری مری تولی دی چشمی روان رخصتی دی ما پسر گو جڑل چشمی روان رخصتی دی ما پسر گو جڑل دکٹو اثر تدی ما چلگی سوریو احلی دکٹو اثر دوستان تاسو دا ویډیو ما سره وکړلې په دې سیټ باندې چې دا د عمران خان سي ویډیو زو نو مای چې تاسو هم شته کې کما ځکه دا سړی زه خلکو مینه دا څنګه تاسو په دې ځای گرفتار کړی دي نو ډېر زیات دا پین او ته په ځان نه په ډېر خلکو کې وفات هم شو الله دې وبخي او بل دا چې دا سړی خلکو مینه ما دا ویډیو تاسو شته کې کما ځکه به ما ډېر زیات کولی نه هم لګیدلې او بل دا چې دا لکه سلیټډ وسه ځکه چې جیل ته لاړ نو ډېر خلکو څخه پاو نو دا نه زموږ دغه په سی وو نو ما دا سړی شته کما او دا ویډیو مړي زه خلکو وی دا پین باندې زه ته خېلېږي نو دا ویډیو کتل ډېر زیات مننه سید جان افیشل چینل سره سبسکرایب کړئ او اسما دا کې اجازه ته دلوي الله فرمان.